احساس چې ورته وشو مسلمان شو د مینې اوس جاړي د ایمان غونته کې یار په ما مینو پوره چې کله پویه په مطلب د زمانې شوه ویلې بې مطلبه یو خاکسار په ما مینو. سلامونه نیک هیلې احترامات زما د یوټیوب د لارې ملګرو امید ساتم چې ټول به روغ جوړ یئ د ژوند په مزو کې به یئ. زمونږ نننۍ معرکه د شاعر افتخار اسرت صاحب سره ده. انشاءالله تاسو به شعرونه واورئ او ډېر خوندونه او مزې به ترې واخلئ. نو پروګرام به تر اخره پورې وګورئ او څوک چې زمونږ په چینل نوي دي نو مهرباني دې وکړي چینل دې سبسکرایب کړي چې زمونږ ویډیوګانې ورته په وخت ځي. ډېره مننه. د دومره وخت راکولو ډېرې مهرباني سمې خاکسار صاحب او د شاهد صاحب او ردي ملګري چې په دومره لږ وخت کې خو ماله ټایم راکړو. د غزل نه مخکې درته یو څو شعرونه وایم چې هغه د زړه نه د وتلو نه وه. هغه د زړه نه د وتلو نه وه ومه مجبور ګینې هغه د هېرولو نه وه. او بلتونه چې په مخ کې ورله لارې د جړا وویستې بلتونه چې په مخ کې ورله لارې د جړا وویستې هغه عادت خو د خندا د جوړولو نه وه. او ما وی زه به د دې نه کتابونه فلسفې جوړوم ما وی زه به د دې نه کتابونه فلسفې جوړوم او زمونږ قصه د اورېدلو نه وه. غزل درته وایم چې د ښار راغلي نن په کلیو کې کورونه ګوري د ښار راغلی نن په کلیو کې کورونه ګوري او زمونږ په زړه چې بلیدل هغه اورونه ګوري. او خندا خو نشته خو په زور باندې خوشحاله کړو ځان خندا خو نشته خو په زور باندې خوشحاله کړو ځان چې د هجران چړو وهلې هغه زړونه ګوري. ډېر زبردست. او ماته یې وویل لیونیه ته په ما مین ماته یې وویل لیونیه ته په ما مین او په ما مین ځان له په زور باندې جنګونه ګوري. واه ډېر اعلی ډېر زبردست. ماته وی لیونیه ته په ما مین او په ما مین ځان له په زور باندې جنګونه ګوري او وی مینه پیژنې د مینې زور معلوم دی که نه مینه پیژنې وی مینه پیژنې د مینې زور معلوم دی که نه او څوک چې مین شي هغه دشت او بیا غرونه ګوري. مړه وی هم مین یې هم وزګار هم امپړی یې مړه هم مینې مړه وی هم مین یې هم وزګار هم امپړی یې ته قمقل ډېر وي چې وزګار له څوک جونه ګوري. او وی زه د چا نوکر شه چاله کار وکړه پیسې وګټه وی زه د چا نوکر شه چاله کار وکړه پیسې وګټه اوسنی خلک ډېر هوښیار دي صرف نوټونه ګوري. او وی دا ته شاعر یې دا منمه خو یو کار وکړه بس وی دا تو شاعر یې دا منمه خو یو کار وکړه بس ځان لیونی که چې بیا خلک ستا شعرونه ګوري. وی دا تو شاعر یې دا منمه خو یو کار وکړه بس ځان لیونی که چې بیا خلک ستا شعرونه ګوري. او وی افتخار حسرته هسې لیونی به شي نور وی افتخار حسرت هسې لیونی به شي نور دا بعضې خلک په یارۍ کې مطلبونه ګوري خو د ښار راغلي نن په کلي کې کورونه ګوري. یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ نو را دي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروړه پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروړه پښتون د پیښور او د کابل په 1000 روپۍ نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راګزار کو نکاح چې کله ګران شولو زنا نرخ راګزار کو شو یو په اتلس نیم لکه شو بل په 1000 روپۍ ونیم لاکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې ونیم لاکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ افسوس ته مونږه داسې شرنګیز وطن کې اوسو
افسوس ته مونږه داسې شرانګیز وطن کې اوسو کالتوس ته پاتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ هغه په بل مینه شو مخپټ راغله خاکسار لا هغه په بل مینه شو مخپټ راغله خاکسار لا ویلې را لولي که غزل په 1000 روپۍ نو را دي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ یو چا چغې وهلې چې اجل په 1000 روپۍ نو را دي شي که غواړي څوک وجل په 1000 روپۍ پنجاب کې هر یو تن په 25 ایر به 6 کروڑه پښتون د پیښور او د کابل په 1000 روپۍ نکاح چې کله ګران شول او زینا نرخ راغوزار کو شو یو په 13.5 لکه شو بل په 1000 روپۍ و نیم لاکه مې ورکړلې په میاشت کې چې ما ووې قتل کوه په 600 خندل په 1000 روپۍ افسوس ته مونږه داسې شرنګیز وطن کې اوسو کالتوس ته پاتیا باندې او ګل په 1000 روپۍ هغه په بل مینه شو مخپټ راغله خاکسار لا ویلې را لولي که غزل په 1000 روپۍ ډېر زبردست یاره غزل دی چې درد خو د ژوند د محبت وباسي درد خو د ژوند د محبت وباسي او هغه به څوک وي چې د زړونو نه نفرت وباسي او دا بعضې ظلم هم اکثر مسلماني ختمه کوي دا بعضې ظلم هم اکثر مسلماني ختمه کوي او دا ځینې خلک د سړي نه انسانیت وباسي او ما مینه کړې ده نو ښه د تهمتونو ډک ما مینه کړې ده نو ښه د تهمتونو ډک کړي مو وس مې په زوره د خپل کلي او محلت وباسي او ښه خواږه رونه وي خو مړه بس لالچ پیدا شي ښه خواږه رونه وي خو مړه بس لالچ پیدا شي یو رور راولګي او بل رور په دولت وباسي ښه خواږه رونه وي خو مړه بس لالچ پیدا شي یو رور راولګي او بل رور په دولت وباسي او دا ځینې خلک بې شعوره افتخار حسرته دا ځینې خلک بې شعوره افتخار حسرت او په نه خبره جنازې د خپل عزت وباسي او درد خو د ژوند د محبت وباسي او هغه به څوک وي چې د زړونو نه نفرت وباسي بل غزل دی چې د اور لوبه وي مه کوه ستي به شي د اور لوبه وي مه کوه ستي به شي وي لرې لرې ګرځي خو باغې به شي وي د مینې لوبه کې خو ته خبر یې وي د مینې لوبه کې خو ته خبر یې زړه به پکې بیل او زخمي به شي او وې مکه دا نشي ځواني تباه کړي وې مکه دا نشي ځواني تباه کړي بیا به ډېر ارمان کې خو چرسي به شي وې مکه دا نشي ځواني تباه کړي بیا به ډېر ارمان کې خو چرسي به شي او مینه کې وي ډېر مصیبتونه وي سر به پکې کېږي تاواني به شي مینه کې وي ډېر مصیبتونه وي او سر به پکې کېږي تاواني به شي ځواني به دې وي هم دغه مډکه شي ځواني به دې وي هم دغه مډکه شي او هر څه به نیلام کې او خالي به شي مړه وي حسرته زړه دې وساته زړه دې وساته او زړه چاله ورنه کې سودایي به شي او د اور لوبه وي مه کوه ستي به شي وي لرې لرې ګرځي خو باغې به شي یار ته مې منت کړی خندا مې ترې غوښتلې ده پوخ انکار تقدیر کوي لیلا مې ترې غوښتلې ده لږه موقع راکړه چې دروغ رښتیا معلوم شي مرګه د راتلو نیټه سبا مې ترې غوښتلې ده وخت نه که څه غوښتي نو بس دغه مې ترې غوښتي دي شپه د ماشوموالي په بیا بیا مې ترې غوښتلې ده زړه ته مې ویلي بې مطلبه پې تباه کزان زړه ویل جفا کوي وفا مې ترې غوښتلې ده خاکسار لیونتوب غواړم بې جانانه هوش عذاب دی
خاکسار لیونتوب غواړم بې جانانه هوش عذاب دی خدای ته مې جړلې دي دعا مې ترې غوښتلې ده پوخ انکار تقدیر کوي لیلا مې ترې غوښتلې ده یار ته مې منت کړی خندا مې ترې غوښتلې ده پوخ انکار تقدیر کوي لیلا مې ترې غوښتلې ده لږه موقع راکړه چې دروغ رښتیا معلوم شي مرګه د راتلو نیټه سبا مې ترې غوښتلې ده وخت نه که څه غوښتي نو بس دغه مې ترې غوښتي دي شپه د ماشوموالي په بیا بیا مې ترې غوښتلې ده زړه ته مې ویلې بې مطلبه پې تباه که ځان زړه ویل جفا کوي وفا مې ترې غوښتلې ده خاکسار لیونتوب غواړم بې جانانه هوش عذاب دی خدای ته مې جړلې دي دعا مې ترې غوښتلې ده که دې کویدن کړم څه کال یاره والله حد به وکې ټپه یې وکړه مزیداره والله حد به وکې تش چنارونه ورانې جالې یو مرغۍ وویل تش چنارونه ورانې جالې یو مرغۍ وویل امن که راوس دې سرکاره والله حد به وکې ما وې ځان وژنم غریبۍ ځواني مې تا وخوړه ما وې ځان وژنم غریبۍ ځواني مې تا وخوړه راته یې وویل د قاره والله حد به وکې جانان رضا شو دیدن غواړي و رهبار راغلی جانان رضا شو دیدن غواړي و رهبار راغلی تکه شوې ختم انتظاره والله حد به وکې ما ورته ټوکو کې وې نځې خاکسار مړه دې کړمه ما ورته ټوکو کې وې نځې خاکسار مړه دې کړمه جړلې ځان سره په لاره والله حد به وکې که دې کویدن کړم څه کال یاره والله حد به وکې ټپه یې وکړه مزیداره والله حد به وکې تش چنارونه ورانې جالې یو مرغۍ وویل امن که راوس دې سرکاره والله حد به وکې ما وې ځان وژنم غریبۍ ځواني مې تا وخوړه راته یې وویل د قاره والله حد به وکې جانان رضا شو دیدن غواړي و رهبار راغلی تکه شوې ختم انتظاره والله حد به وکې ما ورته ټوکو کې وې نځې خاکسار مړه دې کړمه جړلې ځان سره په لاره والله حد به وکې ټپه یې وکړه مزیداره والله حد به وکې غزل دا چې مړ دي شم د ژوند به دمه شم مړ دي شم د ژوند به دمه شم او بد نه هم د ښه نه به دمه شم او څوک خو به دا نه وایي چې څه کوي او څه کوي څوک خو به دا نه وایي چې څه کوي او څه کوي او مړه د هر څه نه به دمه شم او ځان نه به یې پرېږدم غزار به یې کم یاره د دې زړه نه به دمه شم ځان نه به پرېږدم غزار به یې کم یاره د دې زړه نه به دمه شم او نه به مې ارمان او نه خفګان راځي ستا د بېلتانه نه به دمه شم نه به مې ارمان او نه خفګان راځي ستا د بېلتانه نه به دمه شم او پروت په یم بېغمه تور لحد کې زه قسم دی د هغه نه به دمه شم پروت په یم بېغمه تور لحد کې زه قسم دی د هغه نه به دمه شم بیا به د حسرت زړګی مرهم واخلي ژوند کې د تراخه نه به دمه شم بیا به د حسرت زړګی مرهم واخلي ژوند کې د تراخه نه به دمه شم او مړ دې شم د ژوند به دمه شم بد نه هم د ښه نه به دمه شم شعر دی اکثر صاحب وایي چې ما د یادونو فلسفې ولوستې ما د یادونو فلسفې ولوستې ما د یادونو فلسفې ولوستې او بیا مې وړې وړې قصې ولوستې ما د یادونو فلسفې ولوستې بیا مې وړې وړې قصې ولوستې او په خدای مین پکې ټپې کولې او په ځان مین پکې پیسې ولوستې په خدای مین پکې ټپې کولې او په ځان مین پکې پیسې ولوستې او د رب د قهر نه یریږم ځکه ما د بېننګو جنازې ولوستې د رب د قهر نه یریږم ځکه ما د بېننګو جنازې ولوستې
او هر سړی پیژنم ښه خبر یم ما د نیتونو سپارې ولوستې هر سړی پیژنم ښه خبر یم ما د نیتونو سپارې ولوستې او نیم مسلمان د نیم کافر دی مړه دې خلکو یو بل له سجدې ولوستې نیم مسلمان دی نیم کافر دی مړه دې خلکو یو بل له سجدې ولوستې او حسرته چپ شه هغه خلک ښه دی حسرته چپ شه هغه خلک ښه دی ما د بېوسو هدیرې ولوستې او ما د یادونو فلسفې ولوستې بیا مې وړې وړې قصې ولوستې ډیر مستا د سپین مخ ننداره کې سکون بیامون ما د محبت هر لمحه کې سکون بیامون پخلا مې کړې او خپل مې کړې تاوي بخیر دی پخلا مې کړې او خپل مې کړې تاوي بخیر دی ما دی ورانه جوړه هم غوسه کې سکون بیامون روانم میخانې ته ستا کوڅې سره خمار شوم سکه مې قرار لټو ما سکه سکون بیامون ډیر بازي دشمنان د خپل دشمن په مرګ ظاهر شول او چا د خپل خوږ دوست جنازه کې سکون بیامون خاکسار یم لیونی یم ګناهګار یم خو خبرې ما هو رب ته جړه او په سجده کې سکون بیامون ما د محبت هر لمحه کې سکون بیامون خدای دې نه کړي چې ستا یاد ته مې قار وشي په تا زړه مین برباد ته مې قار وشي د مطلب بدبوتې مخکې وروستو کېږي ستا د داسې مینې باد ته مې قار وشي وران کورونه بدامني چې د سوات وینم ستا آباد اسلام آباد ته مې قار وشي په کټونو جنازې تشي اوچتې په کټونو جنازې تشي اوچتې بعضې یو پوټي جیداد ته مې قار وشي ورکشه زه خاکسار تبایم ته خی ورکشه زه خاکسار تبایم ته خی ستا نفرت سره دې داد ته مې قار وشي پتا زړه مین برباد ته مې قار وشي خدای دې نه کړي چې ستا یاد ته مې قار وشي پتا زړه مین برباد ته مې قار وشي د مطلب بدبوتې مخکې وروستو کېږي ستا د داسې مینې باد ته مې قار وشي وران کورونه بدامني چې د سوات وینم ستا آباد اسلام آباد ته مې قار وشي په کټونو جنازې تشي اوچتې بعضې یو پوټي جیداد ته مې قار وشي ورکشه زه خاکسار تبایم ته خی ستا نفرت سره دې داد ته مې قار وشي په تا زړه مین برباد ته مې قار وشي غزل وی چې محبت ګران دی که د مینې جدایي ګرانه ده محبت ګران دی محبت ګران دی که د مینې جدایي ګرانه ده او ژوند ګران دی که دا مسافري ګرانه ده محبت ګران دی که د مینې جدایي ګرانه ده ژوند ګران دی که دا مسافري ګرانه ده او په خوله امام په زړه کې کفر سرې لمبې ګرځوي په خوله امام په زړه کې کفر سرې لمبې ګرځوي مړه ایمان ګران دی که دا مسلماني ګرانه ده په خوله امام په زړه کې کفر سرې لمبې ګرځوي مړه ایمان ګران دی که دا مسلماني ګرانه ده او مور چې دوا کوي نو دا پکې هزار ځل وایي مور چې دوا کوي نو دا پکې هزار ځل وایي رب دې محتاج مکړه بچی بېوسي ګرانه ده او څه خپل پردو او څه بېلتون او څه هجرانو خوړم څه خپل پردو او څه بېلتون او څه هجرانو خوړم په خدای باور وکړه چې یاره زندګي ګرانه ده څه خپل پردو او څه بېلتون او څه هجرانو خوړم په خدای باور وکړه چې یاره زندګي ګرانه ده او زه دې ایرې شم او ملنګې د کوڅو شمه خو زه دې ایرې شم او ملنګې د کوڅو شمه خو چې ته د بل شي ته د بل شي دا بیخي ګرانه ده زه دې ایرې شم او ملنګې د کوڅو شمه خو چې ته د بل شي ته د بل شي دا بیخي ګرانه ده او ناشکره نه یم خو ژوند را سره څه ونه کړل ناشکره نه یم خو ژوند را سره څه ونه کړل
حسرت هیڅ نه ویم خو ډېره غریبي ګرانه ده او محبت ګران دی که د مینو جدایي ګرانه ده او ژوند ګران دی که دا مسافري ګرانه ده ضرور اختیاوی دراتلو وادي غزل غزل زلندی وګدی وی دو مثال لیټه غزل غزل کلا شرابی سترګې ودی ودی غزل غزل کلا په خندا کې ننګي ما درته وې چې درو ما درته